من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك لهم هم لها عاملون. سورة مؤمنون اتلسم سپارا آیت نمبر 62 یعنی دوش پیتم. دیکھئے اللہ تعالی قوانین بیانوی چې د الله دا قانون دی چې د وس نه زیات په چا باندې تکلیف نږدي. ولا نکلف نفسا او تکلیف نه ورکوو منګه هیڅ نفس ته الا وسعها مگر په قدر د وس د هغه. ولدینا کتاب او موږ سره داسې کتاب دی ينطق بالحق چه گویا بشی پا حق وینا وهم لا يظلمون او پا دوی بظلم نکیگی. اللہ تعالی فرمائی چه پا ورز دا قیامت بانده با دا سه کتاب راوزی چه آغا با پا دوی بانده دا حق فیصله دا حق بیان با پی کئی. بل قلوبهم بلکی زڑونا دو دوی فی غمرتن پا غفلت کیوی من هادا دا دے کتابنا. دوی دا عمل نامونا بلکل غافل دی. دوی دا خیال دوشتانا چی منگ نبا اللہ تعالی تپوس کیوی. ولهم اعمالن او دوی لرا نور عملون دی من دون ذالکا سوا دا دے عملوننا هم لها عاملون. دوی حقی لرا کون کی دی ہمیشہ. اللہ تعالیٰ فرمائی چھ دوی تا ما کم اعمال و کم احکام مقرر کری دی اگه طرف تر دوی تواجوم نشتا دا پا نور و عملونو کی مشغول دی دا نور نور کارو نکی. حتی اذا اخذنا تردی چکل اونی سو منگا مطرفیهم بدمست خلق دوی بالعذاب پازاب سرا اذا هم یجعرون بیا دوی کڑنجیگی. اللہ فرمائی دوی کی جکم بدمست خلق تی تکبر والا و دلوی والا و دا غٹ غٹ خیونو والا چی جان تا سوئی. اللہ فرمائی چی زیکل راونی سم بیا کڑنجار شروع کی. نو اللہ بفرمائی لا تجعرو مکڑنجیگی الیومانن انکم مننا یقیناً تاسو زمنگ لطرفنا لا تنصرون هیچ امداد در سر نشی کے دے. نن مجھڑی کڑیر جڑاو کے زمان در طرفنا تاسو سر امداد نشتا. وقد کانت آیاتی یقیناً و آیاتنا زمنگا تطلا علیکم لستلے کے دل پتاسو باندے فکنتم پس وی تاسو علا آقابکم پخپلو پندو باندی تن کی سون آوڑے دلے. ورد دی دنیا پا وردو کی تاسو باندی زما آیتو نلستلے کے دل و تاسو شا تا قتل تاسو دا سر خبر منلنا مستکبرینا لویے که ان کی وی بیہی دا دی قرآن نا سامرن تحجرون. سامرن شپے قصہ گوئے کہ ان کی وے تحجرون لری کی دن کی وے دا قرآن نام. اللہ تعالیٰ فرمائی تاسو زمایتن تستو جوا مستکبرین لوئے کہ ان کی وے دا دی قرآن نمولوئی کولا سامرن دا شپے بم قصہ گویا کولی گپونا بم لگول کسے بم ویلی تحجرونا لرکی دن کے وید قرآن نا قرآن تا چرتا نزدیکی دے. بس ولا نکلف نفسا تکلیف نور کوو ہیچ نفس تا اللہ ساہا مگر پو قدر
د وس د هغه ولدینا کتاب او موږ سره داسې کتاب دی ینتقو بالحق چې ګویا بشي په حق وینا وهم لا یظلمون او په دوی به ظلم نه کیږي یعنی په ورځ د قیامت به د دوی عمل نامې د دوی صحیح صحیح حال وایي دوی سره به ظلم نه کیږي بل قلوبهم زړونه د دوی فی غمرتن په غفلت کې دي من هذا د دې کتاب نه دا قرآن یا عمل نامه دی نه د دوی زړونه غفلت کې پرته دي ولهم اعمال دوی لرا نور عملونه دي من دون ذالکا سوا د دغې عملونو نه هم لها عاملون دوی هغې لرا کوونکي دي همیشه دا په نورو کرونو کې لګیا دي مالونه دولتونه تجارتونه جرګې دروغ رښتیا حتی اذا اخذنا تر دې چې کله یې ونیسو موږه مترفیهم هغه د دوی بدمسته خلق بالعذاب په عذاب باندې اذا هم نو اچانک دوی یجعرونا کړنجیږي فریادونه کوي موږ به ورته ویو لا تجعر الیوما نن مه کړنجیږئ نن فریادونه مه کوئ انکم منا یقینا تاسو سرا زمنګ له طرفنا لا تنصرون مدد نشی کېدی ځکه چې قد کانت یقینا وو آیاتی آیاتنا زمنګ تطلا علیکم لست کېدل به په تاسو خو فکنتم وی تاسو علی عقابکم په خپلو پوندو باندې تن کې سو ناوړېدلې تاسو به هری وعده نا پشات لے مستکبرین بیهی لویے کون کی وید دی قرآن نا سامرن شپیقی سگویے کون کی وید تاسو تہجرون لری کی دن کی وید قرآن نا وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یا اللہ دا حضر جمعی مان کامل نصیب کا زمنگ طول و گناہونا معاف کا حجات شرعی زمنگ پورا کا یا اللہ دا قرآن پر طول و مت باندے او مانا یا اللہ دے قرآن تا خلق رجوع کا کمی زنانا چی دے قرآن لرازی خپل ضروری کارونا پری دی یا اللہ دا دنیا و دا خیرت خوشحالی نصیب کا دا مصیبتونو نا دا فتنو نا دا پریشانیو نا او ساتا دا قرآن عادتونا اخلاق ورتا نصیب کا اولاد کے دا قرآن و سنت خویونا راولا زمنگ پا ملک امن راولا اللہم ربنا